بسم الله الرحمن الرحیم. مرګرو سلامونه، نیکی خیلی احترامات مومن ستاسو ورور روزمینی سبزی په پروګرام ادبي زغال کې څنګه چې تاسو ته پته ده چې په دې پروګرام کې موږ د ښه شاعرانو پسې ګرځو، د هغوی نه شعرونه ریکارډ کوو، تاسو ته په پښتنه مینه ډالۍ کوو. نو نن په دې سلسله کې زموږ سره عظیم بونیری چې خوږ ژبې یو ډېر ستر ښه لیکوال دی او ښه شعر لیکي، د صفت محتاج نه دی، خو هغه زموږ سره میلمه دی او د هغه نه به خواږه خواږه شعرونه ریکارډ کوو، تاسو ته به پښتنه مینه ډالۍ کوو. نو په پروګرام ادبي زغال کې موږ د ټولو ناول عظیم بونیری صاحب ته په خیرالۍ او مننه کوو. ډیره زیاته مننه ستاسو د پیج د مینوالو چې موږ اوري، موږ ګوري، موږ برداشت کوي او موږ خوښوي. ډیره زیاته مننه کوو. نو خواږه خواږه شعرونه ورته ووایه. شعرونه خو دغه څه شعرونه دي چې د اشنا د در ملنګ شي سړی، چې د اشنا د در ملنګ شي، چې د اشنا د در ملنګ شي سړی، په تهمتونو باندې رنګ شي سړی. هغه یاري به څنګه خوند نه راوړي چې یار شي شمع او پتنګ شي سړی. ډېر ښه یار. هغه یاري به څنګه خوند نه راوړي چې یار شي شمع او پتنګ شي سړی. شین سترګو نور ورونه مه وروئ، ګورئ چې تنګ شي نو په جنګ شي سړی. ډېر ښه یار، دا شعر بیا ووایه. شین سترګو نور ورونه مه وروئ، ګورئ چې تنګ شي نو په جنګ شي سړی. د هغو نسل به څه وده وکړي چې د افیمو او د بنګ شي سړی. د هغو نسل به څه وده وکړي چې د افیمو او د بنګ شي سړی. د هغو تمه د شعور مه لرئ چې د خپل عمر نه زیات دنګ شي سړی. د هغو تمه د شعور مه لرئ چې د خپل عمر نه زیات دنګ شي سړی. خدای خبر څنګه به زندگی تیروي د محبت نه چې په څنګ شي سړی. خدای خبر څنګه به زندگی تیروي د محبت نه چې په څنګ شي سړی. ازمه غم د الوت هم پکار دی، ګورې په یو ځای باندې زنګ شي سړی. او زما په خپل خلوص او خاکسارۍ دومره یقین دی که زړه راله چا وکتو رڼا به رانه خیږي. زه غم او زغم په یو او دوه کې داسې یم تړلی، ولاړ به یم خاندم به او سا به رانه خیږي. زه غم او زغم په یو او دوه کې داسې یم تړلی، ولاړ به یم خاندم به او سا به رانه خیږي. دغه یو غزل دی چې ما به په زړه کې ځایوي او که نه، ژوند به زما نظاروي او که نه. خدای مکه شونډې مې سلګو ونیوي، ته به مې شونډې ښکلوي او که نه. که ستا په غم کې رانه سا وخته، په سر به خاورې بادوي او که نه. که ستا په غم کې رانه سا وخته، په سر به خاورې بادوي او که نه. په نرګسي شونډو د غم پاړونه، ګله په اور زړه کې ساتي او که نه. تاوې چې اور دې په روپو پورې شي، وس ورله غوټې ورکوي او که نه. تاوې چې اور دې په روپو پورې شي، وس ورله غوټې ورکوي او که نه. د محبت په دې تاوجنه ځمکه، د زړه په دشته مې ګل ږدي او که نه. زما جانان خپل لیواله اعظم چرته په هیره یادوي او که نه. هسې مې موخه زړګي ته دروازې جانانه، ولیونیه چې ټا وکړي او بیا ځې جانانه. دلته که سر راوړي پوره ساز و سامان راواخله، دا پښتونخوا د په پاټکو به راځې جانانه. دلته که سر راوړي پوره ساز و سامان راواخله، دا پښتونخوا د په پاټکو به راځې جانانه. ستا هغه یو نظر د ټول عمر پوروړی کړمه، ستا په سر وړمه لا د ډېرو ملازې جانانه. دا لیونی و، دا پاګل و، دی په مینه مړ دی، دا به مې ولیکې د قبر په خازې جانانه. دا لیونی و، دا پاګل و، دی په مینه مړ دی، دا به مې ولیکې د قبر په خازې جانانه. ته راته وایې چې ما ووینې مسکی غوندې شي، ته څه خبر یې د سپرلي د انګازې جانانه. ډېره زیاته مننه. مرګرو، دا زموږ سره عظیم بونیری و چې موږ ترې هم خواږه خواږه شعرونه واورېده، خوندونه مو ترې واخیسته، تاسو به هم اورېدلي، خوندونه به مو ترې اخیستي. نو اجازت راکړئ، د الله په امان ستاسو ورور روزمینی سبزی. وسلام.